दवाया डॉक्टर दर्द सुवी अरे सो ठीक थी का ना बची ट्विंस थी मुरी सो हाँ शुक्र दे माशाल्लाह माशाल्लाह माँ तने वापस अच्छी तबादल मोर पे जोड़े दो तुम रख को लिख कारे ते नजर दो का खुम की देशी के देशी दो का खुक दो का तुम रख को लेना खैर दे دتا پرانیسیو آوغه ما خپل مل می کته غلطی نه مستا مو قتل ټیک ده وګوره چې کله زما بچو شنو زبس مور خیال ساتم دا وی خو وای سبا کې هغه لپاره ټمپر چینج کول نو لاو بار سو کوم دا خو بکی دو خو سب سیټ کی گما که زما پشان خولیونو کې دیشی چې پیمپر ایم بدل کم او که زما پشان گود لوکنگ نوی نو خو زبا کلم سا دا اجازت نم غیر صافون چیک نکم او زدا خواهش کومه چې تا زما دا پرائیویسی لگ خیالو ساتی خیر زخ بتا نه حسم پت نکم او نبا ما تا پا دیس اعتراضی چې تا زما فون چیک کی آخه ته ستا مرضی ده خو زه خپله کیدی شي هر خبره د هر چا سره نشي ورکول غواړم ښه نو دا خو ویلی شي که نه چې تا لون ولې اخیستې زما لون دی زما مسله ده تا به سره سوی مې ده چې ما څه دپاره اخیستې ده او څه دپاره مې نه دی اخیستې کشف زه ستا خاوند یم زه تپوس نشم کولی سه او زه د ښځې یم نو ولې د دې دا مطلب شو چې زه خپلې مرضی نه سم نشم کولی خپله پیسه په خپله نشم خرچ کولی سه ته خامخا د خبرې الټه مطلب اخلي ما کله داسې څه ویلي چې ته ما سره داسې خبرې کې کیوٹ بیبی تو چیک کر ما تو وایا دا کلر سکیم ٹھیک دے ډیر ډارک نه دی ډارک شکر کوه چې ستا چوایس دومره برایټ نه دی ډیر ګرلی شو یار اسی د بچی په حواله ستا څه خواهش دی خواهش ستا زوی په کار دی کولور او ویل یو زوی وشي او بل لور وشي دټس ان ایډیل کیس آی تھنک آی ڈونٹ ہیو پریفرنسز یار او که دواړه ونه شو نو نو چې هر څه وشو ستا څه خواهش دی په ما خو هېڅ فرق نه پروزي الله کې کو جنه یم ګوډ ماتم او که چېرې دواړه جنه کې شوې نو بیا بیا خو به واقعي مسله شي څنګه مسله ویل یو کور کې یوازې سړی او درې ښځې اٹس اے ویری ڈینجرس سچویشن یو سینسیبل سړی په داسې سچویشن کې ګیرېدل نه غواړي تا ته ډاکټر د جینډر ویلی دی نه تر اوسه نه چې کله تا ته پته ولګي نو پلیز ما ته ووایه آی ناٹ ٹو hot and surprises hama to hue gana sa final cool di color sa neutral shani pick ka kana yellow thank you
داسیم د تھینک یو څه خبر ادم نه اسیم تھینک یو کول ماته لګی چې کله کله سړی ته خپلې خزې ته اسی تھینک یو ویل پکار دی اټس ا ګډ هابټ نا ضرور بدا دبل چا کوټی نا سر ویل نن آفس کې نو دې کته پته ده مالا داسې خبرې غوته نشه کولی خیر اوس داسیم څه خبر نه ده فریکوینټلی زتا ته تھینک یو کوم کنه کشف ما سوچ کول چې انټی بدل تر راولو کوم انټی او هو ستا مور اوس غیله دلته نه لاړه چې ډیلیوري مې رانی زوشي نه واپس براشي هغه زه د ویزیت خبر نه کوم زم چې هغه مستقیل دلته شفت شي امی به مستقیل تور باندې موږ سره ولې اوسي نو هغه خپل نوکری ده کورې ده داسې هغه هر څه څنګه پرې دی دلته راشي اسی که دا هغې د جوب کولو شوق دی نو دلته هم کولی شي کم از کم هغې ته به کم نه ملاوېږي یوازې خو به نه اوسیږي اوسېدو له به امی کلم رانیشي مونږ کره هغه به راځي نه یا ته غواړې نه زما د مرضي سوال نه دی هغوی به پخپله نه راځي کشف خو کم از کم ته تپوس کولی شي ته په فضول خبرو د اسېدو نه ولې کې فضول خبره څه ده زه د چاوم احسان اخیستل نه غواړم د چا احسان کشف کینا کشف تا ما سره واده کړی و چې مونږ کله په خپلو کې خبره کوو نو یو بم د بل د خبرې د اورېدو نه بغیر نه پاسي وای یو ډوینګ دیس زه په دې شو خبره نه کول غواړم زارون دا زما پرسنل ایشو دی فاین زارون داسې خبرې مالا ولی کولی ولی هغه ته څه پته ولګېده څه سکیتا آرٹیکل ویم دس اس بار کی گڈ پیرنٹنگ ماندی خا نو دا شیئرنگ بار کی سے لکلی دی سا مطلب مطلب دا چې موږ له خپلو بچو ته د شیرینګ باره کې څه ښودل پکار دي کنه آو خو کشف دا هر څه به ته څنګه کې ولې ته غوسه هم نه شیر کې ما سره د ټولې ورځې اکټیویټیز خو شیر کوم تا سره کشف تا پته ده زه د اکټیویټیز باره کې خبره نه کومه I'm talking about your problems. The master khpala yo maslam na share ke. Adat na de zama. Ya ke de shita ta pa ma itmat nahi. Priya chui ve ma kana wapas ko ma bem. Kitabuna de insaan na behtar dost na vi. Wali. Zaka cha gata sara dir sa share ki. تو تور سره هیڅ هم نشي شیر کولی
هغوی کې هغه وارم نه کوم چې په انسانانو کې وي. ته غم درد شریکولو کله چې ته داسې خبرې شروع کړې کنه نو ته مالې چرته د سټار پلس هیرو ښکاری. ستا نن سبا څه مسله شته؟ وا اوس نشته. او هغه مسله څه وه؟ چې حل شوه نو مسله غیبه شوه، نو چې غیبه شو نو ستا ته زه څه ووایم؟ کشف په یو انسان کې هم دومره طاقت نه چې هغه ټول ژوند غر په سر نیولی تیر کړي. چې کله د مدد ضرورت وي نو موږ ته مدد غوښتل ضرور پکار دي. And I'm here for you. ته نن سبا خلیل جبران لولي؟ او ستا دپاره؟ او نو بیا خو تاله سقراط لوستل پکار دي. اچھا زهر اوس کله پټ شو؟ چاله چې زهر ورکړی شوی و کوم چې تما سره نن سبا کې. یاره ستاسو د آفیس کار نشته؟ جولی رابرټس څه فلم وګوره پلیز. ته ته ټی وی شوی وګوره، څه کار مارو که پلیز. ما پرېږده، څه مې ډېرې خبرې کې. ټیک ده، خو ګوره بیا به زما نه څه خفګان نه کې چې زه تا سره هېڅ هم نه شیر کوم. دا خو زما ډېر خواهش چې ته ماته څه ونه وې. ما ته بغیر د ویلو به ته چیرې په کلاره نه شې. خو ښځې خاوند ته هر څه شیر کول پکار دي. Anyways, good night. Good night. زرکاونه زما میټینګ دی، زه بس ته به ته میسج کوم. کو هغه ما پک کولی شنو بس لاړ شه. سو ناو آی هاف ټو گو. هغه زما لیپ ټاپ چرته پروت دی لایبرری کې. مغل ته یګ دی خپل فون راکړه، دلته نه پته نشي ټیکس ولې نه. په ټیبل پروت تر واخلا او لګ زرکاوا. اسمارا تا سره نه زما نو تای بار روانه ده. زه ټیک ده، زه زما. اوکے دا ما سره چیټ کئ زما په سترګو کې ایری اچي. خودله دا هر څه کولو څه ضرورت ده؟ او اوس په دې سټیج ولی چی مونږ یو فیملی شروع کولو والا یو، چی ما پہ اعتبار کول شروع کو، اغلا دا ہر سنو کول پکار. کم از کم اس خونا ما دیر پا مشکلہ پسڑی باندے اعتبار کول شروع کریو. پا جوین کی پڑھوں بھی زلیو چت ترلاندی میں دا سکون شپی و رزی تیری کڑے وی. السلام علیکم زارون صاحب، شته زه تاغوی میسز خبرې کوم. نه میم، اوس خو هغه آفیس کې نشته. ولې نن د هغوی سه میټینګ نه؟ نه جنر، خو سه میټینګ نه و د هغوی. نو بیا چېرته تللی؟ تاسو سه ویلي نه دي؟
نو سو ویلی خونه دی خو بس دیر اتا ویلی چی لگلیت پر آزم خا خطیک تا اللہ پامن بی بی جی دا وای چنن بس پخو ای ضرورت نشتا ٹھیک دا جی دا سی حرکتونه کې کنه نو ډیزر بډی ټرمینیشن لیټر راشي مو وخړه ډغه لري دا سی خرکول سره سینیئر دی یار نو څه پوره خو څه پلان کنفرم شوی نه دی خو چې کله پلان ډیسکشن وتا به خبر کم د کانفرنس نه یار ویل بی ډاوټ دا غي باره کې څه پته ونه لګی تر اوسه زه چې ما خام راشم په دې به خبر وکړو اوکے Hello, babe. Saravandi. Chalta ji packing ke. Zakur taramane. Na cha kurta? Khpal kurta. خدا خوما ته نه دی ویل چې ته روانې د ویلو ضرورت نو څه مطلب ضرورت نو ته زی ولې ته چرته وینن ټولو رس افس کوم یار نور بچرته هم زه که روانې ستاد دي دروغو په وجه کم دروغ؟ ما نه تپوس مکو زه ځان نه تپوس وکا کشف زه واقعی پتا نه پوهېږم یار خبره واوره مونږ په ناسته خبره کولی شو نه ولې یار ځکه چې زه د یو دروغجن چیټر سره خبرې نه کول غواړم کشف ستا مزغه خو خراب شوی نه دی Those are very harsh words to use for someone who hasn't done anything at all. Harsh? تو تیخ پلے خزا چیٹکین ڈھیک دا. خود خپل ځان د برابر چیټر لفظ ډیر ګران دا اوریدل کشف ما داسې هیڅ نه دکړي واټس رونګ وذ یو یار ستا د لاسه زبې وقفه جوړه شم هغه بل خبره ده خو زارون زبې وقفه نه یم ته صفا صفا خبره ولې نه کې صفا صفا خبره ټیک ده زه تاسو سره صفا صفا خبره کوم ستا د اسماری سره تعلق څه دی سر روان دي ساسو دوړه تر مینځه دا ته څنګه خبرې کې ته وایا چې زه څنګه خبره کوم خزي خامل له هر څه شیر کول پکار دي کنه اسمارا از ان اولد فرند اف ماين زمنګ په میانس کې دا څه هیڅ غلط نشتا زارون اولد فرند یا ایکس فیانسی هغه زما د فیانسی نه مخکې زما ملګری و ته د دنیا جوړ ټوله غټ هیپوکریټي
ته د دنیا ټول نه بیوقفه خزای او ته صحیح وای زارو ز یم د دنیا ټول نه بیوقفه خزا زکه چې ما تا سره وعده کړی و پتا می ټرست کړی و حالکه ته د دې قابل هم نه وی ٹھیک ده کشف غلطی زما و مالا تا سره وعده نه کول پکار زکه چې ما ته اندازه نه و چې ته څومره کمپلیکس خزای او ته خو به اوس په ما کې بدیان لټی کنه زکه چې تا ته یو وجه پکار و تا چې څومره دھوکې مال راکلې دی هغې دپاره یو وجه پکار و زه تاله دھوکه نه درکوم دھوکه نه راکې ټول ورځ ته د آفس نه غیبی ما ته وایې چې ته په دفتر کې ته خپلې ایکس فیانسې ته ټیکسټ کې او بیا ریږې چې ته څه دھوکه نه راکې د یو زوړ ملګري ملاوېدو سره یا د هغې سره د تعلق ساتلو چرم دا مطلب نه چې زما د هغې سره افیر دی ته خپلو مزغو علاج وکړه د مینې کولو نه بهتره خو به دی چې زه د دې ځای نه لاړه شم فاین گو ستا مزه خراب شوی دی دا ته چېرته روانه یې زه مرم که چوم په سړک یم که په هوټل کې اوسم ورځې که شپې دې سره ستا هېڅ تعلق نشته کشف زما ستا باره کې ټولې اندازې غلطې وې زکه چې ما ته د دې خبرې بالکل دا اندازه نه و چې ته به دومره بیوقوفه او جذباتي ښځه کېدای شي زارو چې څه قسمه ذهانت زما نه غواړي هغه زه تاله نشم درکولی ته څه غواړې چې زه د خپلې سرګې پټې لرم او چې ته څه غواړې هغه به کې تاله په دې خبره پوهېدل په کارو چې د واده نه پس تاله داسې اجازت نشم درکولی د څه اجازت په کار دی ما ته ملګری دی دا نو بیا دې پټې ولې ساتلې وه ما یو لون تا نه پټ ساتلو نو ستا به وجود اور لګېدلی و او اوس دې ته خپلې ایکس فیانسې ته ټیکس کوې نو هغه ټیک ده په ټول کال کې ستا د خولې نه د اسماری نوم یو ځل هم ونه وته او اوس ناسه به ته ورسره ملاوېږي ټیکس ورته کوې او ته دا غواړې چې زه دې ته یو آیډیل هسبنډ وګڼم اسمارا از ان اولډ فرینډ آف ماین شی از هیپلی میریډ او موږ صرف ملاوېدو نور هیڅ هم نه ولې داسې اپسټ خبرې کوې ته زه څه قسمه احمقانه خبرې کوم تا ته چې کله د اوساما د پروپوزل په باره کې پته ولګېدا نو پتا څه شک راپرې وته تا خو اوسان خطا شوی او دا خو زمونږ د واده نه وړاندې خبره ده او ته دا وایې چې زه دې په کلار کې نه ما کشف هغه زما کوم کلتوب د دې دا بالکل مطلب نه چې ته زما د کوم کلتیا جواب د خپل کوم کلتیا سره ورکی زارون تا زما ټرست مات کړي دي زما اعتماد په چوری چوری کړي دي ټرست تا کله په ما ټرست کړي کشف تا کلم په ما ٹرسٹ نه دیکھړې زکه چې ته ما سره یو لایف نه شیر کې خمې کړې دي کو داسې مې کړې دي تا ته درا ساتلو بیماری ده ته زمانه خبرې پټې چې ستا په ما باندې دا امپریشن پرېوزي چې زداو غنم چې ته یو خیر او تکړه خزای زه د خپل ژوند مسلې ځان سره پټ ساتل زیات بهتر غنم دغه خو مسله ده ته په دې نه پوهېږي چې نن هم دغه مسله ده زمنګ په ژوند کې زکه چې تازه کله د خپل انر سرکل حصہ نه مجوړ کړي زارو صاحب ژوند کې اډو سب پرابلمز نشته خو تا زما د ژوند پرابلمز ډیر زیات سیوا کړل لټ می ون ثینګ ویری کلیئر زه تاله دوکه نه در کومه چې ما سره یو کال تیرې دونه پسم تما یو غورځې تل انسان کړي نو ستا په سوچ ما ته افسوس دی او د دې نه پس واقعي دا سوچ پکار دی چمنګ دا رشتہ اوسه تو کنه ما سوچو کا تا ما ته مخ کې ولې نو ویلې که مخ کې درته ویلې وی نو زه به در راغنم تعالی دلتا تا همیشه هم داسې کې پټو عمر کې امتاس په وخت کړی نه دی یا خو ډیر زر کې او یا بیا ډیر نا وخت دا به وخت صحیح حکم خو با نگار او ما فیصله کړې د چې منګ به د خپل کور بر پورشن د کرادار نه خالی کو ته بل تشف شي لیکن څه چل ته درشم سبق و الله زما په نصیب کې ستا ریزه کړو لیکلې نه دی اسمم نه دی پکار ستا په توفیل ما واقعی دا سوچ کولو رافی چې تاله د خپل کور برا پورشن درکم
الله زما اولاد د دې ته دې قابل جوړ کړي چې هغه د خپلې مور په سر سورې شي. ټول عمر چې ما در په در خاور په سر تیر کړي دي، په دې عمر به داسې نه وي. د زامنو نه زیاتې دي زما لونه. الله دې داسې اولاد هر چاله ورکي. الله دې داسې لونه هر چاله ورکي. ہیلو زارون، څنګه بچی؟ ٹھیک تاسو وای؟ زه بالکل ٹھیک یم، خو تاسو راته ډیر یادې گئی. کور کې خو مې ډېر زړه نه لګي. خیر دا تاسو کور د چې کله مرزي تاسو رات لی شي. او خوس اوس هر روز درته له دومره ستې خو نشم کولی کنه. ستا ډډ بیا بالکل یوازې شي. خیر خدای تاسو ته نن سبا ډېر ډېر پروا ده. نو صحیح خدا تاسو خو دلته یې نه تلی انتظار کوم فون کو بند رات لو نمبر او جی آغا بودا دا ستڑی وا خیریت طبیعت خو ٹک دے کنا آو طبیعت ٹک دے بس آغا شی گاٹ ٹائی ٹوڈے نو ضرور دشوا زبستا سو میسیج آغی لور کم شی ول کال یو بیک ہاں جا صحیح دا آغا رام تا پریدا او اسے مغم آتا کال کئی نن میں تاثر خبر کالے نو ماویل جا آغی سر ابا مکم خنور آیا دغلتا موسم سنگا دے ٹک دے صحیح دا I'll talk to you soon دا کشف و دزان خیال ساتا خجی اوکے دا اللہ پامان دخ دے پامان الا کشف تو رازا رازا بچی رازا زارون را نغلو ناغلا اس نے دیر آگلے جو یہ بازر آگلے ہاں نتا ما تا فونو منو کو او دیم راتا نوی زی بخیر دیر زارون سنگ دے چک دے اوستا خواخ اسخر او آگویم خدی تب حال تم زی کنا سی رادا خو منیشتا وے پکرا چھے کہ یو چل تلاڑے نشنا ہوئی بخفشی بچی اس سچے تم نظم ممی دلتا لانگ سٹیلر آگلے دون اگ دو چھوٹی بارتا ملوشی اگر سے خمیدہ بیا بات کی بہر سر گورو تا دزارو نا بخفگان راگلی لا سنگا خبری کا ویتاسو ولی زتا سر اسے دو دلنشم رات لی نه بچه یه داس خمینه دی ویلی سل زل راشا بس لکشان ما هم راتو شو کچری تا زارونا پا جنگ جگڑا نیرا غلی چی کل لور ناسا پی دا مور پلار کار راشی کنا نو پز لکی سل وحمونا راشی تا سو داس چی پی کل خبری ولی کوئے موریم کنا دا آم بین دو بشانی خبری ما کوئے بیا زنکو مزا ہاری ویتی خبری تلکاری گرم کم خوری بس ہم دل تو دکھی گم زچے با پخا کم بس ہم دا سمی پری دے کنا خزا بزا او دشا امی تسو اے ما خواہی با پریشان اشی خود
داغی نه پټولې هم څنګه شم بس نور به څومره روزي پټه کم دا خبره لکه چې ماته دلته اډو راتلل نو پکار تاسو چې ولې روړې امي موړ مې نو کوزله مې غوښتون ما په خپل جوړې کړې وي ما ځان نه پاره پخولې نو سوچ مې وکړ چې تالم پخېږم او هسې هم ډېره موده پس راته موقع میلو شوه چې موږ دواړه داسې کینو چې اوسکو او ستا شکریا خو به مې ما دا کوله د څه خبرې تا اوسېدره چې دا کور مالا اغستې دی ما خو چرې دا سوچ هم نه و کړې چې په ژوند کې به زما په نوم چتم وي تاسو اوس ما شرمنده کوئ امی مایندې د اولاد په شکریا ادا کولو ښې نه ښکاري بچی ما خو ټول عمر د الله تعالی لاک لاک شکر ادا کړی دی او اوس خو به زه خو به د هغه نور هم زیات شکر ادا کوم چې کم نعمتونه هغه ما له راکړي دي زه خو د هغې قابل هم نه وم ډېر عجیبه یې تاسو امی هغه څنګه ژوند تاسو سره ډېر زیات زیاتې کړی دی او زه ستاسو د شکر په فلسفي کلم پویا نه شوم ته شکر هیڅ فلسفه نه یې بچې شکر شکر یې ته مشکلاتو ډېرې ستاسو په ژوند کې وو او اوس هم شته ها ډېر مشکلاتو ډېرې مسلې وې خو دا ټولې مسلې خو په رو رو باندې حل کېدېم که نه بچې نو زه به شکر ولې نه ادا کوم څنګه حل شوې مورې د بابا په ژوند کې نن هم یو بله ښځه ده کور یې دی دویمه ښځه او دویم کور شته خو اوس ماته د هغې غم نشته هغه وخت تیر شو بچی چې کله ماته د هغې تکلیف و هغه زما دپاره مسله وه اوس خو چې زه ستا پلار ته ګورم نو ما ته خپل تکلیف ډیر ورکوټې ښکاري اصل مسله خو یې ځان له پخپله پیدا کړې ځان له مخ تور کو د ښځې او بچو سره یې ناانصافي وکړو خپل اخرت هم خراب کو زمونږ په نظر کې ځان هم وغورځوم څه وموندل تاسو چې سم ووایې امی د بابا دویم واده یو حقیقت دی او زه په دې نه پوهېږم چې تاسو هغه بله ښځه څنګه اګنور کوئ ستا د پلار دویمه ښځه او ستا پلار دا هغوی لاسونه اوس داسې تړلي دي لکه څنګه چې مخکې زما وو هغوی سره هغسې خپل فکر دی د لونو د ودونو لکه څنګه چې زما سره وو لیکن مصیبت دا دی چې ستا د پلار د ریټایرمنټ وخت رالو هیڅ هم نه دي جمع کړي همادم بیروزګاره دی او خرچې هم دومره ډېره ده چې اړو تپوس هم مه کوه ستا پلار خو ډېر زیات خودغرضه او نخرو والا سړی و او نگار بالکل هغه نه خوی کې جدا ده بیا هم هغه خو د هغې سره خوشحاله د هغې سره خو د هغه نه بغیر بله لارم نشته کنه بچی هغه د نگار سره دومره خوشحاله دی څومره چې ورسره زه خوشحاله وم زما سره تاسو درې واڼه وئ ستاسو د درو واڼو بې کچه مینه وه ستاسو د درو واڼو د روښانه مستقبل خوب و ما سره بچی او ستا د پلار سره د خپل اولاد نه نه خو خوشحالي میلو شوې ده او نه او نه عزت په دې غم پوه دی او زم پې پوه یم او ما خو تقریبا خپلې ټولې ذمهدارۍ پوره کړې دي او د هغه په وړاندې د بوډاوالي لوی ژوند او ریټایرمنټ زما خو کله ناکله په هغه دا زړه خفه شي اوس ما ته د هغه سره مه وینځئ امی بابا باندې ترس مخوره
زبه پتر سولی نخرم بچی د دې درو وانو لونو سره مونږه د خوشاله ډک یو خوله کور جوړولې شو چې د یو بل سره وګپو ګو درې دلې وې په خپل لوریانم فخر کولې شوې نن به په دې بوډاوالی کې د یو بل مرګري وو اهم یو وخو چې د خپل لونو شمیر به کولو هغه به په شرم محسوسولو او نن هغه خپل زوی پټی او ګرځي د خپل عزت لپاره په هر ځای کې خلکو ته ستاسو تعریف نه کوي زما خو ورځې بدلې شوې بچی زه به ولې نه یم شکر گزاره چې ته شنیلې واده وشي نو بیا به تاسو ما سره اوسېږې خو تاسو نوکری کوې نو هلته نه به کوې چېرته چې زه پوسټډ یم او بچی ضرور به درځه تاسو دواړه ښځه خاوند په آرام سره خپل کار کوې زه به ستاسو واړه قلارو چا سارے دونوں اگدی اگدی خبر کے بچی امی زارون ڈیورس راولی گا سر زارون ڈیورس راولی گا نو دا خوب و که چرې دا رښتیا شوی وې نو کیدای شي چې زه مړه شوی وې ته زارون نه دولتګې خواهش خو نشته زما خو هغه دې هر څه ولې نه کوي زه بیا هم د هغه سره اوسېدل غواړم څه په عجیبه مشکله کې راګیره شوم او هم د دې ټولو مشکلاتو نه بچ کېدو دپاره زه په دې رشته اډو رضا نه وم په ژوند کې چې څومره محنت ولې ونه کړم په یو سټیج باندې هر څوک هم زما په شان بېوسه شي هر څه ټیکو بیا څه ضرورت و زارون له ما سره د توکې کولو کشف کشف اوس به زه هغه ښځه کور ته نه راولم هغه د سره ډیزرو کوي نه ټو بی مای وایف پته نشته زما مازغه خراب شوي وو هغې پسې خو زه ښه شوه زر هوش کې راغلم زه
اوسه موسی دې شم داغې نه بغیر هغه ځان ته وایسه چې زه به مروره کور ته لاړ شم او دا به راپسې په منډو راځي. اوسیږي دي چې چېرته یې زړه غواړي. مالت دوی ماده دمګی را کیسه دمګی کله درګو مزه تعالی زغه بس تا ته دا ومه چې بسم کومنه په خکاره به پومه کشف سره واده زما د ژوند د ټول نغړ ډغلې تی و لګی چې ستاده زیو د انګور څخه جګړه شوه دا ولی دو ولی دا ته پوس خو سغوینو کا خو سګړ بړ ضرور دی هغه مال دو کرا کړی دا او واده بار خو با لس لس زره دل تراته او شو سلم نشیرات لیا غسه تاغه په نظرونو کې زما یې سویلیو نشته زما زما ته بچو هیڅ اهمیت نشته تاسو به پس پوی کې هغه زه دلته نه سم دغه څه پروا شته او چې اوس دلونو نه خبر شي نو څه به کوي هغه.